نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کم انسان چی پا دنیا کے دروغ وی یو سڑی تا یو سوی یو بل تا بل سوی زمون پا پختنوں کی خلق و تا شیطانت وی چی سوک دا دو قسمینس کی شیطانے کئی دو کسا جنگ گئی دا دو قسم پمینس کی روان او جگڑ پیدا کئی یو تا یو سوی بل تا بل سوی دروغ وی دا قیامت پروز با دا دا پخلکی دا اور جب تاویگی را تاویگی دا دا سرمن جب با اللہ دا اور پا جب باندی بدلکی دا مارونو شیطان سڑی دیر گناہو نکی یو خود دروغ وی لکه شیطانت با پرشتی او خونه که گی پا دروغه که دویم غیبت که که دا یو سپکا یو تاو دا بلبل تا دا غیبت شو دریم دی دا دو مسلمانانو پی منس که روانه راولی و رسونه گناهونه شو دروغ شو غیبت شو دا دو مسلمانانو پی منس که بغض پیدا که حسد پیدا که روانه پیدا که او که چرته دا دا پا شیطانت بانده ملیوشی یو لگیشی بالقتل کی دا آغا قاتل چی سمر گنا کی گی دمر گنا دا دمور سروشو دا دو مسلمانانو پا میانس کی چی دا دا پا شیطانت روان رالا بغض راغی حسد راغی دا آغی مسلمانانو دا آغی بغض و حسد دروانی چی سون گنا کی گی آغم ربا اللہ دلم سزاور کی تا سون لوی گناه دا من خلکو تا خدا والا خبر اخکاری خدا والا خبر ندرونو دا دیر خطرناک خبر دا اللہ ایتی منگو ست دروغ زان لخطرناک شیده گوری دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا وینا مطابق قرآن حکیم کے اللہ واقع ذکر کردے دا سد حدیث الفاظ دی پکے دا غیمان آبم پکے وکم دا آدم علیہ السلام دو زامن دیو تا قابل وی بل تا حابل وی اغا زمانہ کی بدا رواجو چھے طول دا آدم علیہ السلام اولادو علا کانم و جنکیم نو درور و دخور پا منس کی نکا جیز وی خدا سے نا برغونی با پیدا کی دل نو کم علک و جنے چھے با برغونی پیدا شو دا غوی نکا با منو یو بل سرا چه پروس کال با کملک و جنه پیدا شویو او پا بل کال با کملک و جنه پیدا شو در یو کال در یلک به اغی جنه سر نکا اقلا او داغ بل کال داغ جنه بیده بل الک سر نکا اقلا خپل میانس که برغونو با نکا منو او دا بل کال خور سرا چه بل کال با کم پیدا و اغی سر بی نکا جائز و او دا اللہ حکمتم دو چه نسل رب العالمین زیاد کی ذکر یو مور و پلار اولادو او دقا سی اولاد بگوری دا آدم علیہ السلام و دا بی بی حوا کی دل سنگ چی زمون کی گی بعضی خلق غلط خبر کی چی سارو اولاد بکی دو دا غلط خبر مازی گر بکی دل دا غلط خبر سنگ چی اس دا انسان دا پیدایش کم مدد و کم طریقه کار دی دا دی مطابقون پا دا غلط طریقه با اللہ پاک بچی ورکو عمرون زیادو داغوی نو اولاد زیاد پیدا شو دو دو بچی با پیدا که دل نو اللہ تعالی والا اولاد زیاد پیدا کن یو کال بانده چه کم رور و خور پیدا شو قابیل و ورسر خور پیدا شو اخور خشتا و مزیدار اخکل او پا بل کال بانده حابیل او اغا سر خور پیدا شو اخو حابیل سر چه کم اخور پیدا شو نو اغا سر خکل نو کم چه دا قابل سر پیدایشی خور و دا قانون او دا شریعت مطابق آدم علیہ السلام دا فیصلہ اکلا چه دا قابل برغون خور با حابل تا پا نکاشی او دا حابل برغون خور با قابل تا پا نکاشی او قابل دا نمان علم اگوی دا نمان ما سر چه کم خور پیدا دا خکولی دا از ما خور ده ما سر آغا مناسب ده چه وادوشی او حابیل سر چه که ما خور پیدا ده آغا خور ده آغا پیش او نکه پیش گل اخ پل اقل او جنگو
آدم علیہ السلام ورتوی چی خبر دا سے نہ دا خبر دا اللہ دا حکم و دا شریعت تا دا اللہ تعالی دا حکم و دا شریعت پا من سے خپل عقل بن جنگے دا اللہ حکم دے چی تاثر کم برغون خور پیدا رستا نکاو سر حرام دا بالکل نکی او چی حابیل سر کم خور پیدا رد آغا نکاو سر حرام دا بالکل نکی تب دا آغا برغون خور سر نکاو کے بستا برغون خور سر نکاو کے خود نمانلہ دا پیغمبر خبر شرعی خبر دا اللہ دا طرف نہیں اے کہ اس شک و شبہنی خوچی دن من لنو آدم علیہ السلام دا دا زلد اتمینان دا پارا یو خبر اکرا چی زفرید را دا زلد پی مطمئن شنو را خبر ان دا غدا چی دا کم دا ویدا سے اوکے چی تاسو یو وی زپا حقیم و بلوی زپا حقیم وی یو قربانی اوکے کدھا چا قربانی قبول شو دا ابا پا حقیم او کدھا چاہ قربانی قبول نشوا خیرات او صدقہ و پناجے دی اغا زمانہ کی بدا قربانی دا قبل دو دا نخوا چی چا با گڑا لال کدھا خودے پنم یا چیلے یا بے نغد خیرات کونو ابے یولو پا یو غربان دی پا یو غنڈے بے کی خود دا صدقے و خیرات با انسان نخوڑل ابے پا غر کی خودل نو اور براغی آغا خیرات بے اسوزو اور با پی بل شو نو دا چا صدقہ و خیرات چی با اور اسوزو لا دا با دا دی نخوا چی دا صدقہ و خیرات قبول دی او کدا چا صدقہ و خیرات با اور او نسوزو لا پا خپل دے با امدقا سی پاتش و دا با دی نخوا چی دا صدقہ و خیرات قبول ندی نبی علیہ السلام فرمائی گورے اے انسانانو پتا سو اللہ سو نرحمو کو تا پخوانو خلق و صدقہ و خیراتو نبا اور سوزول اور تبے کی خودل او تاسو لا اللہ پاک دا یو احسان و نعمت در کو کہ تاسو صدقی و خیراتونو پا خپل منس کی سر خورے دا دیشتا چگنی منگ بے اور تیک دو سوک چی خیراتو کی نور مسلمانان رو غواری پا خپل مخوری پا بچو یا مخوری پا نور مسلمانان مخوری دا دا نبی علیہ السلام مبارک برکت تشتولو ہے الحمدللہ دا غی زکاتونو با اور سوزو دا منگ زکات مسلمان ترسی خوچی تو کیور کی گواری داغی زکاتونو پا اور سو دے دل تا توی خپل مسکین غریب فقیر چه گاونڈی دے دے رشتدار دے دے اگر دے خپل زکات ورکا دے آگا کار بکیوش ویڈی را خرپا دے دوال زامن رضا کرل دادا بلی السلام مقصد دو چه جگڑو نشی بغضو نشی شریح حکم ام دقا دے چه مادر طویلی دے خوزخ کارا با یو نخراشی او بمانے حابیل اخیارو دا اللہ حکم منو او اغا با گڑانو چیلی دا دیکھ کار کرو یو خشتخ کلی گڑی راواغش مزیدار اغی زبح کو علالی کو دا غر پسر کی خو او قابیل چکم نافرمانو دا خپل پلارو دا پیغمبر خبر نمانلا اغا با زمیداری کولا سا بیکار اغن دی خراب غنم راواغش تلگو را نیتی خرابو اغی ورسر پا غر بند کی خو دا صدقہ چی سلی کرنو دا خکولی مالنا با صدقہ و خیرات کے لن تنالو البر حتی تنفقو ما تحبون اللہ قرآن حکیم کی فرمائی اللہ با ثواب گٹے چی کم مال دے خوخت دے غدا اللہ پلار کی خیرات کے سلی چی خکولو بچول شیر بازار نروڑی نو خراب شیر روڑی که خکول شیر روڑی خشتہ روڑی زان لچی سلی شیخ وخی خشتہ خزل چی کم شی جامخ وخی بل شیخ وخی پا خدا خیرات کے دا خشتا علا شے دوستا چکم شے پا تحفہ کے اوڑے اعلا مزیدار نو رب العالمین لچکم شے خوخے نو خراب بورکے که خب بورکے خب بورکے ذات لا اغشی ورکا چے اغا خشتای مزیداری او خکل اعلا خشتا شیو بہر کیف دوارو اغا خپل صدقا او اغا خپل خیراتونا یوڑل او پا غرونو دا پاسه کی خودل دوارو چونکه قابیل پا ناجیزو او حابیل پا حقو او راغ دا حابیل اغا گڑی وسودو پی بلشو او دا قابیل اغا بیکار صدق اغا کمزور غنم منم چی خودی دا گنڈی دک مونگ چی کم جماعت لمولال لیگو دا غشه اغم دغا سی پخپل زی پاتی شو مونچه کمی خرابی دانی بکن
او بیکار غنمی کن الکه دا داد دی بوجه که غنده که جتا فقیر مسکن لبور استاد لبولی گو دا استاد لنه دا گوری صدقه چه لده اللہ لده دا اللہ پا حکم تا فقیر مسکن لورک نو جدا اللہ پا حکم فقیر مسکن لورکه او دا صدقه دی نیخ پا نیغا اللہ لدی اللہ لورکه نو خشی ورک رو را گوری آدم علیہ السلام دوار دامن کینول وی اسم یقین را ہے بورا بچے حابیل پا حق دی دا اللہ و دا شریعت تا حکم پابند دی و قابیلا زویت تا پنا جید دی دا خپل خبر نواولا آغا سرد آغی خپل زد رونی ووی دا سی بلکل نکی گی ما سر چه کما خور پیدا دا آغا با آغی سر بزوا دکوم او حابیل پیش و خپل خوری پیش حضرت آدم علیہ السلام پا دی درمیان کے بیت اللہ تا حج تلا چی زر خبر با لگا سالشی لگ ٹیم با ولا ورکم کی دیشی دا اللہ تعالی حکم دا قابل امنیو پر وردگار ورلا دوارو میانس کی اتفاق امرا شو دا اللہ حکم امنیو دلتا قابل تا شیطان پڑا کی وسوسا واچولا چی که بابا دی راغی واپس نو اخو دا شریعت دا حکم با خام خاپا بندی کئی ستا دا خور با حابیل تا نی پا نکا کئی و دا غاغ با تا تا پا نکا کئی راش دا حابیل دا مخ نلر کا مڑے کا چی مڑے کی نو بس تا تا خور پلا پاتی شو بل سوکشتر نی چی چاہتے پا نکا کیوں تا تا وقت پلا خور پاتی شی داوتا شیطان پا دیولا کی وسوسا واچولا بس یو کانی و چت کا دی خپل لور پسی وی تل خپل خبری نا اولی که نا اولی مل دیکن اواتا وی ایرو را لئن بسطت الی یدکا لتقتلنی ما انا بباسط یدی الیک لأقتلک که تا لاسو چت کو ما وجنی خو زتا نا وجنم تمی وجنی مل میکا زلاس نپورتا کن که تا مل کم انی اخاف اللہ رب العالمین زدلوی اللہ نا یریک یعنی تا پا کانی غزار کولیش ولی دا نشم کولیس تا لرگی تا گوتے کولیش دا نشم گوتے کولیسا و قتل دیر لوی جرم و دیر لوی گناہ دا نو کتمی وجنی ملمی کا زدی نوجن بس قابل لگی شو دا حابیل او وحو مڑی رنبی قتل پا مخدز مکد آدم علیہ السلام پا اولاد کی ردغا وخنا موجود شو قرآن حکیم کی اللہ تعالیٰ فرمائی کہ رو ری ملکو نو سار چی شو نو لاسونه مرولل او تاو تاویده را تاویده چی دامی سجرمو دا خوما دیر لوی گونه اکلا دا شیطان پسلی کارمو که چی کار پیو که بیا روست ورطا سوچم ورکی چی دادی سوکلل بیستو مانم کی دادی سغلتی اکلا پلار بد می سوی اللہ بسوی دا خومی دیر لوی جرم اکلا او دیرور سر باس کم سا دی سر سوکم نو پوگا بگردو کل یو خوالا و کل بل خوالا خدای دی سر سوکم دیکل انبی ملی دی پا مخدز بکا موجود شو چلم نوردی جی دی سر سوکم قرآن حکیم که اللہ فرمائی دو قارغان اللہ رو لیگل چل و تخی یو قارغ لگی شو بلی ملک دیو تنیغ نیغ گوری بیا غک چکم قارغ مربو کنو آغا پا پنج و پا مخوک لگیا دی پا زمکا کلتی وی کند و باسی چی کند او استلنو پا مخوک باندی اگر مل قارغ اونی و ریخ کو پا کند که اغردو او بیا پا پنجو لطی والی خوری پی دا پاس وروالو لا دوی او گورا دوم رز بی وقوف موقع مقلیم چی قارغم زمانو خیار دی اغل خدا خپل مرگری دا خخول و چل ورزی و گورا مال دا چلم نراتا دا میسو غلطی اکلا چاریس از کور راواغشتا و کند او استل قبر او استل او خپل رور حابیل راوست پا کنده که او گردو لپاسه پی خوری واچولی و قبری پی جو حضرت آدم علیہ السلام که دا بیت اللہ دا حج نفارق شورا روان دی چی گوری نظام طول بدل لی بعضی اونی دا سیدی چی پکی میوه نیشت دا چی سپلار راتلم خدا اونی دا میوه دکی بدی که خو میوه نیشت بعضی اونی گوری چی پاقی که غنی ازغی دی بعضی اونی نا چی میورا شکی نو آغا ترخی لکه باکیان شنده شو دریاب تا چی گوتی کئی اوبو تا بعضی اوبو مالگی جنی دی دا سلو باشو یو انقلاب پا دی وطن را غلی دی
پدی لارا خو چراتلم دی بوٹو کی میوے وے غنی ازغی پکینو کلونو نا ڈکے وے خواگے میوے وے پلارا دا کویانو دا بخو خشتخ کولی خواگو دا خوالونو دندونا دا بازی دندونو کی بخو مغا خواگی و بخو اترخی شوی دی دا بازی بوٹو نا خو میوے ختم شوی دی بازو کی ازغی و غنی پیدا شوی دی دا بازو میوے ترخی شوی دی دا سے انقلاب را غلی دی سجل شوی دی فوراً اللہ ترجوع کر یا اللہ سغلتی شوی دا سگنا شوی دا جبریل علیہ السلام مولا راغ تا پوسی تو کہ پیغمبر تا چی کل مشکل پیخ شی دا غا اللہ سر نسبتی نو فرشتہ والا رازی تا پوسی تو کہ جبریل علیہ السلام نا سچل شوی دے وی او اللہ ریر سق غصا شوی دے دم را غصا یا دم را غصا اللہ تعالی مخ کی چتا ندر آگر لے لکہ دا اس چکا ما غصا را لے وی او سو تا یوز وی لگی شوی دے قابل او بل زوی دے لو جلو پاگی اللہ دم را غصا شو چو بیت را خیک لے دومره غصه شو چې ډیر اونو نه میوه ختم کړه دومره غصه شو چې دا ډیر اونو میوه تر خکړه دومره غصه شو چې دا ډیر بوټو کې غنه وزغیرا پیدا کړه دومره په پروردگار خپه شو د مسلمان په قطع قران حکیم کې الله فرمایي که یو انسان لچا جون ورک جون ورکول څه دي لکه یو سړی سو کوج نه تیت اخلاص کې یو سړی لچا مرګ پس روان دی او ته جوړو کې دا مرگ نه بچ کے صلح والا راولے تا دو مسلمانانو منس کی جوڑا راولے کی دا مرگ نه قصہ ختم شی مسلمان دے جم دے کے یو گونا فکا انما احیا الناس جمیعا دامر ثواب با اللہ در کی لکہ دا آدم علیہ السلام طول اولاد دے چتا جنور کری ور پر روغ باندے سونا اللہ خوش ہے لے گا دو مسلمانان دی کتا والا جوڑا ہونا کی خوی اولے گی بلوجھ نکا نو چتا والا جوڑا ہونا دا مرگ نه بچ کے لکہ چی جن دے والا ور کری دمرا ثواب لگا ٹول انسانیت کی جمدی کری او کچایو انسان ملک مل تد خدا غوثو کپا بل چورا سید بل بم مل کی دمرا سزا با اللہ ورکی لگا ٹول انسانیت کی وجلی یارا چاپا شیطانت کیو انسان مل شو دمرا سزا بول رب العالمین ورکی دمرا پہ اللہ غصو پا قہر شو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی رونوس دیتا وکی رکی غرض میں پدے کے دے چی دا آدم علیہ السلام زوی قابیل پڑھوں بی دل مرگو کپا مخدز مکا دا نمخ کی قتل نو شوی دا قتل بنیادے کے خود دا قتل ایجادے وکا تر قیامت پور جی سمر خلق قتلونا کئی دا پا اربونو پا کربونو خلق لکھو ندی کنا قتلونا قیامت پورے دا اغی قاتلانو جی سمر گناہ کیے گی دا دے طول برابر گناہ و اللہ قابیل لور گئی باقی قاتلانو بم کی گی خدا غی برابر با قابل تا ملاوی ولی زکا پا مخد از مکلون بے دا قتل و قتال بنیاد دے قابل کیا رونو دا قتل سمر لوی گناہ شو او چی سوک دا قتل بنیاد کی دے قتل سمر گناہ شو سمر صدا والا اللہ تعالی ورکی بیا چی دا چاپا شیطانت او دا چاپا دروغ او دا چاپا غیبت باندے قتلو شی نبی علیہ السلام مبارک فرمائی تمرا سزا بولا اللہ تعالیٰ اور قیل کدا قاتل تھی تمرا سزا اللہ دم تو ساتھی حدیث پاک کی راضی نبی علیہ السلام فرمائی چی سوک دے مسلمان پا قتل کی پا دو ٹکو کی شریک شو دو ٹکو کی دعا پورا لفظ ہے نا دے ویلے تک عربے کی ہوئی اقتل قتل کا او صرف دا دو ٹکی ہوئی اق یا پختو کی ویلے کدا فلان کی مل کا صرف دوی چې مل نور اړو غږ مونږ کې خو هغه په پیشي په پیشي چې د خو ماته د چکر راک او ورپاسي دو ټکو کې چې څوک د مسلمان په مرګ کې شریک دی په دو ټکو کې د دغه انسان په تندی به د قیامت پر ورځ لیکلي آیس من رحمت الله دا سړی د الله د رحمت نه نا امید او مایوس دی چې دو ټکو کې شریکی نو چې چا ټوپک زغلول دی کوتک زغلول دی مړې کړې دی چې دا هغه په تندی به سړي کې دا دو کسو دا پولی دا پٹی روانه دا مٹی دی روانه بل سروانه یو بل وجنی ٹک دا چکم پا ناجی دا قتل کی اگونانگار دی لیکن گواری دیر خلق پا که دا یاره دوسته دا وجنی تو پکوالی ولگا دا سر ازم تا می دوست یار می زچی دی تا می مرگر تو پک علکا مرگر دوست یار قیامت پر با دی اخلاص کی دا اللہ نا دا مرگر دا دوست تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاسم والعدوان الله وي وي پنيكي كي او بل سر امدادو كي پا گناه كي مخوي اكي توپك اخلي كتو سر خيگل كي نو منيكا زو سر ما كا
تو سره خیګړه کته وی دلې روز امداد کوم دلې روز سره زه خکم او د سره ټوپک اخلم نه داسته امداد نه راغو عالم غر کو ځان دې غر ک منې کا مینت وتو کا نصیحت وتو کا جوړول راول نو شیطان سړي سونه ګناهونه کوي دروغ وای د د په شیطانت باندې قتل او قتال شي غیبت او کی بول او حسد پیدا شي او د دروغ جن سومره صدا ده. نبی علیہ السلام مبارک فرمائی کہ اللہ فرشتی دی یو سلی کی دروغ ہوئی اللہ و تا حکم مکی دا خیر دی صبر و توکے بیا دی دروغ ہوئی وی صبر و توکے بیا دروغ ہوئی وی صبر و توکے ہو جی لگ زیاد کی نو اللہ اعلانو کی وی خرد دروغ جنو چی کم رجشتر دی پاگئی کی ولی نمو لکے نو دا اللہ پا نیس چی دا دنو مغشتی شنو و سر بیا دا فرشتی دانو ملی فلان کی دروغ جن کذاب فرشتی کی نو مخلی کذاب و سوی دروغ جن اللہ کی یادی نو پا دروغ جن ہے او چی کم سلی رشتیا ہوئی دروغ نو ہے رشتیا ہوئی اللہ اعلانو کی فرشتو تا چی دا رشتو نو خلکو کم رجشتر دی پاگی کولو نو مرد رچ کے نو که فرشتی یادی یا اللہ یادی نو پرشتو نی لفظی یادی دروغ دمرا خطرناک گناہ نو شیطانت چی سوگ دو مسلمانانو منس کی کئی یو خود دروغ وی دو مسلمانان جنگی جگل جوڑا شوا بغض و حسد دا مسلمانانو پیدا کئی غیبت پکی کئی قتل و قتال تی جوشی دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ زمانہ دا دا رومی و بادشاہ دی جبل ابن ہم راغی مسلمان عیسائی بادشاہ عمر فاروق رضی اللہ عنہ لڈیر لوی عزت ورکا او دا عزت والا ورکا چاہ لکا زچی دو عمرہ بتمو کی وزم دا سرادت لکا اسم چی سوک دا سعودی حکومت میں علمشی لارشی نو دا غزی گورنر ورسرشی او دا بیت اللہ تواف کیونکہ یا گورنر اینی نو بل افسر ورسرشی چی دا دی با تواف دا بیت اللہ کی تمو سرو عمرہ کو پیوکا نو عمر فاروق رضی اللہ عنہ دل دمر عزت ورکا کی ورا دادم دا سر دم مکی مکرمی تا دا کتا یو بادشاہ مسلمان شوی بادشاہ دی پری خودا او خپل وطن دی پری خودا و دل ترالی رازر یو عزت تر در کم زر سر یو زیدم چی دا بیت اللہ تواف و کم رو لوی لخکر تیار شو دا آغا بادشاہ پا عزت کی او رال البیت اللہ لبیت اللہ کی لگیا دی اس تا بیت اللہ نا تواف کی یا تی عمر فاروقم دی وغا چکم بادشاہ مسلمان شو بادشاہ پری خودا آغا جبلا غم لگیا دی اتفاق دی چھے سری عمرہ کئی نو پا لنگی کئی پر تو کمی سیستی لنگی والی دا داغی جبالا دی سابقا بعد شاخ پچھ تر چاپ پا لنگ دی یو باندی سی پا لنگ باندی ولگی دی لاؤ چاہا قدم واقشت نو لنگ تیوش لی دی پریوت لان دی ابر بند شو نا داری یو باندی سی دی بعد شاخ پا لنگ پکی خواد دی چی بعد شاخ قدم واقشت دی بعد شاخ نو لنگ پریوت چلنگ دے پیوت بادشاہ پر بڑھ شو بس لاسی اچت پوچھ شلق شو آگا بانڈی سی ہے اسا پیالا دا خدا خیال پوچھ دا روم بادشاہ بادشاہ اگر چی تلے دا اسا او دا زمان عزت لارو زمان لنگ دی سڑی اگر دا ادھرے کا چو سے برابر کر لیکن التا حکومت تا چو دا عمر فاروق رضی اللہ عنہ زین صاف دا ور حکومت پا مند لارا غبانڈی سی داتی عمر فاروق لا وی حضرت دا دی سڑی والی چا دا غمیل مچے اغیرہ وقتا ولی دی وہاں وی دا ما پا لنگ پکے خود دا ما لنگ وقردو دا ما عورت خکارش ما اوہا عمر فاروق دی لانا بانڈی سی تاوی دا سکار دا میل مدی ما دو نیزتو کچی دا وسر یوزیر عالم بیت اللہ تا عمری لما فیقا بے گورا بادشاہ یہ فریخ ہے مسلمان من الزاری و تعالیت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کئی صحابہ اور تکئی ما فیکا خیر دے غصہ ورہ ورہ لا دو مسلمان ہے طریقے نے پورا غریب خبر ہم نہ دے بے بالکل ہی نماف کو مالبت بدل اخ لے عمر فاروق رضی اللہ عنہ آغتا ہوئی چھتا بد کری دی ولی ایسا پیڑا ورکول اللہ بندہ وی زمانے لنگو وی لنگو ایدن پا قسم نے گردو لکل تا با لنگ کمزوری تللی پلاو بندن پا مکاوی زاندو تا بل پلو چت کرے باہر کیف عمر فاروق رضی اللہ عنہ یو خبر ادا سے اکلا غب میل متا کہ زخویم کوشش کوم کی دا بانڈی سی در ترزا کما لکہ دا لا قانون اس جدا دے زم کوشش کوم او تم کوشش ہو کدا بانڈی سی دی خیر دے
رضا یې کا. وی که رضا نشو وی که رضا نشو نو ٹھیک ده، ته خو زمون میلمه محترم معزز و الله به سزا په قیامت کې درکوي، ځکه چې هغه بې ځایه وایي. او که د الله له سزا نه ځان بچ کړي نو د هغې دپاره دا بیا سزا ده چې دا بانډیسي به یو څپېړه درکوي. خو زه به اوس بانډیسي رضا کوم، د هغه په ذهن کې خو هغه نشه د بادشاه پرته وه که نه، بانډیسي به زه رضا کوم. او که رضا نه شو نو ماله به څپېړه راکوي. دا مسلمانۍ مینه نه پکار، د دنیا هغې نقشو نگار ته وکتل. حالانکه د حضرت علی رضی الله عنه زمانه ده، او یو سړي د علي صاحب نه زغره اغېستې وه، پر امیر المؤمنین بادشاه دی، چې زغره یې ترې واغېسته. اوس په کار دا وه چې یو دوه درې پولیس والی ورلېږلی وي، او پنځه شپږ څپېړې والی و چې راوړه زغره. او هغه چې چا ته زغره اغېستې وه یهودي، یهودي به راځي زمانه به زغره لي. لیکن د قانون مطابق علی صاحب لاړ او قاضي سره درخواست دایر کړ، شریح قاضي هغه سره درخواست دایر کړ چې زمانه فلان کې یهودي زغره اغېستې ده. اوس د قانون مطابق د شریعت مطابق قاضي صاحب شریح علی صاحب پسیم درخواست ولېږه فلان کې رو عدالت ته راشه، او یهودي پسیم سه منجاري کړه چې تم په فلان کې رو راشه دواړه را عدالت. علی صاحب دا ځان دپاره بې شرمي او بېعزتي ونه ګڼله چې ښه ته ما عدالت ته غواړې، زه به اوس عدالت ته ځم، زه به یهودي سره خوا کې ودرېږم. نه نه نه، د شریعت او د انصاف قانون د فیصله ده. الله یې زمونږ په وطن کې د قرآن او سنت نظام راولي. مونږ یو خوا د ابړستن راکاږو، د پاکستان اولته امریکې بل خوا راکاږو، میراتن ریس یا الله توبه الکان او جنکه یو ځای بربنډه دام بربنډتوب نیمه بربنډتوب دی نو منډې ووهي. او زمونږ صدر صاحب اعلان کوي دې سره د پاکستان وقار او عزت اوچت شو، دا منډې ووهلې. پاکستان دې سره ترقی کوي، د بار خلکو په نظر کې د دې عزت او وقار زیاتی جامې وباسره ښځو سړونا او بربنډې ګډاوه چې عزت ته پاکستان زیات شي. د خلکو په نظر کې د پاکستان عزت څه زیات شو، څه قدر د پاکستان شو. هغه عزت ته الله مونږ لرا کې کم د الله په نس دی. بربنډتوب نن سبا عام کېږي، فحاشي عام شوه، عریانیت عام شو، ګډا عام شوه، ښځو لوپټې کوزې کړې، جینکو لوپټې کوزې کړې، او یو لوی فحاشي او د فحاشي او د بدعملۍ یو سیلاب په دې ملک را روان دی. الله دې په خیر خلاص کړي. زما وروڼو، عدل او انصاف دې ته وایي. عدالت ته علي صاحب هم راغی او یهودي هم راغی، حالانکه په یو کشي د یهودي دا مرۍ نیوی شو چې څه زمانه زغره لې راکړه ماله خپله زغره. او قاضي صاحب ته پته وه، قاضي صاحب ته هم پته وه چې علي صاحب دروغ نه وي، په رښتیا وایي. خو نه، د قرآن د فیصلې مطابق او د پیغمبر علیه السلام د فیصلې مطابق عمل کوي. علي صاحب ته وایي دعوه دې وایه، وې دې یهودي سره زغره دا زما ده، وې ګواره سره شته، وې یو جي، وې ګوا دې څه دی، وې یو مې زوی دی، حضرت حسن د نبی علیه السلام مبارک نوسی د فاطمی بی بی زوی، او یو مې یو غلام دی جی، دا مې غلام دی، دا مې زوی دی، دا مې ګواهان دی. ا غلام آزاد آزاد کړی وې، دا غلام خو د آزاد غلام نمرې دی، رد ګوي به قبول شي، خو د زوی ګوي د پلار د بارنه قبول دی. اگر چې حضرت حسن د علی صاحب زوی دی، دی به دروغ وي که رښتیا به وي. هغه شونډې چې د دواړو جهانو مبارک سردار په خپلې شونډې خودري، دا هغې شونډو نه دروغ ښي؟ او علي صاحب به څنګه دروغ وایي؟ د نبی علیه السلام مبارک په غیب کې لوی شوی دی، د هغه د تره زوی دی، زوم یې دی، ماشوم یې لوی کړی، دروغ به څنګه وایي؟ او د هغه شونډو نه به څنګه دروغ وښي چې دواړو جهانو مبارک سردار خپل کړی؟ خو قانون دا دی چې د زوی ګوۍ د پلار لپاره نه قبلېږي، وایي د دې زوی د وایي دی نه قبلېږي. او غلام دی لاړ، علي صاحب روان شو. یهودي ورته وایي ودرېږه امیر المؤمنین، دا د انصاف فیصله، دا د مسلمان فیصله، ما ته پته ده د ازغره د علي صاحب، ما ته قبضه کړې ده، ما ته غصب کړې ده، لیکن تا فیصله د ډېر انصاف او د مسلمان وکړه، د سره ګواه یو دی شیری، ما ته وسپاره. دی دین او دی اسلام نه چې کوم لرې پاتې کېږي، هغه ډېر قمقل او بېوقوف پی. ازغر علی مولا علی صاحب ته وایي ما معاف کا، او قاضي صاحب ته وایي لاس را دې خوا کا،
کلمه وی اغا یهودی رب العالمین پا اغا وقت مسلمان حضرت علی رضی اللہ عنہ از غرر آواز اشتا وی ازما و تا واپس مال راکلا و جتا مسلمان شوی نا از غرر دتا تا دا اللہ پا نوم بخمزا در مکل دا اسلام پا دی خوش آئے لگی دا اسلام قانون که بیا بادشاہ و غریب یو شیره دانا چی بادشاہ لیو قانون غریب لبل قانون وزیر لیو قانون ممبر لیو قانون او گدا لبل قانون وزیر دیو که ممبر دیو که آغا بادشاہ دیو که وزیر اعظم دیو که صدر دی او که غریب دیو طول دا پارا با دا اسلام پا نظام که یو قانون و یو انسان فرق با پکنی نو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ آغا سلیتا وی جبلتا چی دی برا زاکو خیر زبا متمنتو کم تم امرتو اگر تا پوسو کچی غیر اکا بالفرد دی رضا نشی نو بیا دا بل لاج دن اللہ بخیر کی خیر اگر لکی سوچو کچی خمالا و بانڈیسی بہت زر رضا کو منت بکو یا کنی مالا بس پیر او باسی دا اسلام من رخو بس وی مالا جی او دری وزی محلت را کنی محلت دی خیر تب ام رضا کی ممم منت زاریو میاری پا اگر دری وزی کدن ندن واپس رومتاو تخیر کافر شو عیسائی شو اغا خپل خلق چې خبر شو چې زمونږ هغه بادشاه خو بیا واپس عیسائی شو هغې ولا لوی استقبال ورکړ هوښیار سړی و بویې ته په خپل تختې واپس کړو وتختېد نه انصاف ته قانون څه زمانه پس د مدینې منورې یو قافله د تجارت تلې وه روم ته دغه جبله بادشاه ته خبر شو یو قافله صاحب راغلی د مدینې تجارتي مدینې منورې وی ته د هغې کم مشر مال راوله یو صحابی په کې مشر هغه بوته جبل ورته ما پیجن ا صحابی ورته وینه د خپل نه پیجن وی سوچو کا وته ګول وی سیب نه پیجن وی خز هغه د روم بادشاه چې ما عیسائیت پریخ او مسلمان شو او بادشاه مم قربان کړ او بیا یو باندې چې زمانه لنګ پخپه باندې غرزول او استاسو امیر المؤمنین بادشاه وی چې یا بدی رضا کې او یا بدی بدن بدل اخلي بس ما غا بل عزت او په بی عزتۍ باندې نه بدل ورو تختې د واپس عیسائی شو او سیب تاغه سړی وی وای کنه په مسلمانې کې د میاشت دوه درې تیرې کړې څه حال و د مسلمانې هغه جون خو اکلا اوسنۍ جون دې ښه دی وی قسم مې دي چې کله نه پیدا شوی مو په خبه د پیچیم تر اوسه پورې دغه میاشت یوه نیمه چې په مسلمانې کې تیرې کړې که داسې لذت او د سکون او د اطمینان جون ما په سترګو لیدل نیک بختن ولی واپس بی عیسائی شوی وی اس میں بیاڑ کی گئی چی مسلمان شو اگر جن پس خپے دغه بانڈی سی کز شل سا پیڑے والے عمر کز ولا پختوم پر تو راضی کڑے میو اگر جن میں کوخو پے بادشاہ کے خپے اطمینان سکون رات نشتا دیر یاد پریشان اور خپے پیر راز بیا مسلمان شو خیر لار دا بندن کولاو دا یلا ویس پر خلق را پورے خان دی وی بچه کل مسلمانی گی کل عیسائی کی گی کل بیا مسلمانی کل بیا عیسائی کی وی یو لار را تشتخو که عمر منی مسلمان بشد وی سلار دا وی تلار شو عمر تووای نو که غمال اخپل لول پا نکارا کی نو زبا مسلمان شد بعد شید با پریدم زک چا سوینو زبا یم کیره دا عمر فاروق گنده بهادر او دا اغا گنده دا نبیر السلام نزده مرگری ما تلول پا نکارا کلا نو دا به ما دا پارا دی عزت یو سودا شي نو که هغه لور راکی نو زما اسلام وخت مسلمان دی دا صحابي وته که خبره زما په لور پیسه لکیږي خو جدې درکو زما لور زما اختیار کړه نو دا عمر فاروق لور خو زما اختیار کړه نه اخو بلاغه نه تپوس کو وی لار شه تپوس دی لا عمر فاروق رضی الله عنه ته الوی وی سه برون ته تلم تجارت الته مغه جبله بادشاہ ولي حضرت خو بیا مسلمانه پس لیواله دی مسلمانېږي خو هغه یو شرط لګی او ای مسلمانه ته مړ کیږي او خلق برا پورې خان دی خو که عمر لور را کوي د عزت مې جوړی نو زه بیا مسلمانه ګم وی تا ورته څه ووی وی مې چې که زما لور یې خو اوسېدر کوم خو د عمر لور خو زما اختیار کې نه ده ای د الله بنده شا به منډه که ځان رسه وروم ته زما لور یو خو څه کوې چې ګڼې لورې د یو انسان د اسلام او د ایمان نه قربان یو سړی به زما د لور د نکاح د وجې نه ایمان رو مسلمانی کی وہ زب آگئی کے رکاوٹ پیدا کے شب منڈک زان رسا وگور مرد نشی دلا سے انی سورا والا زما لور یو سکے چی یو خوزر نکاہ کی گی زبلی نکی گی زما لور نتے قربان دے غریب پاس سور اخو پیادہ مزلی بھی بلا وقت بلا کی دروم تلا کہ پیغام و تورس و مودا و گوتے نیونی سمجھ بس رازا عمر فاروق لور در کئی واپس مسلمان شی
چې ورغی لوی غوغا و پروم کې او شور دی او جلسه او جلوس او لوی غوبل دی. تپوس وکړه چې دا دومره غوبل ده څه دی؟ وایي دا زمونږ د روم هغه بادشاه مړ شوی دی او جنازه روانه. ایمان او اسلام د هغه خوار په قسمت کې بیانو. لیکن خبره مې رونو دې پورې کوله چې د مسلمانه بس یو نظام او یو قانون بل مسلمان ته ضرر به نه رسې. که مسلمان ته ضرر وسو سپېړه دې ته وسته سپېړه اوس اسپېړې والا له پکار چې مافي کستا مسلمان رو مافي پکار ده. حدیث کې نبی علیه السلام فرمای سل من قطعك واعف عمن ظلمك سوگ د سره سلیح رحیمی قطع کی رور د سره رولی نکی مامار سره ماما گرت نکی یا سره پرشتہ کی سکروانی کی تو سره خیر دی جوڑا کوا تو سره روانه مکوا او که سوگ در باندی ظلم و زیادتیو کی عفو و تکوا وی بخدا اللہ پند عزت با اللہ در زمان خلق در داوی یه رک دا خمان سا پیل استر او که دی بخم دا خلق بسوی گوره اے من تواضع لله رفعه الله چاچ دا اللہ دا پارا جزی اختیار کتی بس ما فی قواری دا ما ماف کر عزت با اللہ ورکی عزت دا اللہ پی اختیار کتی منگوائیو نا دا سپیر بدل کی باز سکو ملی بکو مانے سپیر ایسی رضا مرکو مانے یو وجلی دا پینزا وین دا زمون قانون و زمون گے انصاف دنیا رون روان دنیا دا روان جن دے دیر عمر تیر شو لگ پاتے دی او چرا لگ کم پاتے دی دیم پتہ ان لگی چرا میاش دیو که کال دیو که یو رد دیو که یونی مرون او یو لوی عدالت را روان دی دا اللہ تعالی دا سی عدالت را روان دی چرا اغی اختیار من بر رب العالمین دی دا سی ذات چرا اغن زمون یو شی پٹن دی دا سی ذات چرا زمون دار سن خبردار دی دا سی ذات چرا مون تی تختی دی نشو دی دا سی ذات چی سفارش نبنی غلط سفارش دا سی ذات چی رشوت نور کولی شو نیخلی دا سی ذات چی ممتی بلخوا تیختم نشو کولی دا سی ذات چی غصر کم صدار دا سی زهزام چا سر نشتا اغی ذات والا دا انصاف دا لوی روز عدالت را روان دی اللہ دی مو اغا عدالت کی کامیاب نو مرک مسلمان تا ضرر رسول بغض حسد دا دیر خطرناک گناہ دا او دا شیطان پا شیطانت دا ټول سیزونه پیدا کیگی غیبت او که دا روغی ہوئے دا دو مسلمانانو منس کے روان راوستا اکثر دا پا شیطانت قتل و قتالو شی دا پا شیطانت بانی دا دو خاندانونو پا منس کے روانی راشی زان لے جہنم اور که اور جہنم ازان لے تبا که جہنم ازان لے دے که دا گرڑی رلوی گناہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے من کان ذا وجہین فی الدنیا سوک چی پا دنیا کی دو پڑی قی دا دو مخو خاون دی یو تا یو سوی بل تا بل سوی دروغ یو شیطانت کان لہو یوم القیامت لسان من نار دا قیامت پرز برد پخلکی دا اور جب تاوی گی را تاوی گی اور دروغ انا خود اللہ ساتی بعضی خلق دیر دروغی خلق پی خان دی نبی علیہ السلام فرمائی ویلن لمن يحدث فيكذب ليضحك به الناس اغه انسان چې دروغ دی لوي چې خلق په خندې ما دې خلق دی لکه دام د قیامت پر د جهنم لوي کنده کې به الله غورځي دې لپاره دروغ وای چې خلق په خندې دا ډیر خطرناک ګناه او بیا غیبت ته مسلمان عبد الله بن مبارک رضی الله عنه یو سړی راغی مانه ګناه شوی چې تراسه د فحاشه خطرناک ګناه ته شوی و اور ایر پریشان ہے ماں سدن درود راتا ہو خواہ اگوی کین اللہ بخیر بیاوہ تاوی ریر الوی گنارا نشوی دا ریر الوی گنارا نشوی دا ویسے گنارا نشوی دا ویدہ قصی دا بدا ملے گنارا نشوی اوہو مڑاوی دونا پریشان ہے ماوی کا غیبت تیلے مسلمان کردے دی دوم را خطرناک شید غیبت نو شیطان غیبتم کئی دروغم وی دا دو مسلمان نمیانس کے روانم را ہوگی او دو مسلمان که بغض و حسد و قتل و قتال و جگرم پیدا کئی نا اللہ دی من دا شیطانتنا دا دروغونا دا غیبتونونا دا چغلونا دا مرگونونا پا امن کیو ساتی او پروردگار دی من طولولا اغا جن را کی کم جن که دا رسول اللہ مبارک جن دو اغا دی اللہ دا مبارک افیسے ہو
ناوخته شو کنه جسم امجده جسه با دا خطه دا کوانو شید کلینه دری بجه پلوی موقع رکی جنه داره خواه خواه اللہ دی مغفرت نصیب کی او اللہ دی شهادت حقیقی شهادت نصیب کی ظلم و سر شبیده دا بیو بیمار دعا غواره لوره شفا ورکی حافظ سیبو چی او دو دری منتا نورم سووائن دا غیبت متعلق تا نبی علیہ السلام مبارک چی کلا معراج تا تلیو او واپس راغی منامی معراج نو صحابه کرام ته او فرمایل چی یو سلی میولی دو پز مکه بانده ولار دیو بل سلی سر کنده دا دیده که ولی آغا کنده اچی او دی سطح پول ولی دا وقتی شلی که دا ولو شلی نو بیا کنده را والی دی بل وقتی که ولو مندی سطح پول ولو شلی نو جدا شلی نو دا طرف جور شوی دلتا ولی بیا کنده کی دی سطح پول ولو شلی نو بیا دا طرف جور شوی دا یو ولو شلی تی جوری گی دا بل ولو شلی او تا روڑی باسی او بل می او کس اولی دا که دا اغرا تانبی نکونه دی او دا مخ گری گی پا اغرا تانبی پا اغرا نکونه بانده گری یو وینه تی بیگی نبی علیه السلام فرمایی چه ما دا جبریل علیه السلام نتا پوستو کن دیر قصانی دیدی وی دا لنبی کس چه دا وقتی ولشلی و بیا جولی گی و بیا ولشلی داستا دا امت اغا انسان دی چه پا دنیا که بیدر روگوی دیر دا قبر عذاب دی نو چه دا قیامت رو دراشی دا غیه نپس با اسر الله گوری خدای دا قبر عذاب او دا بل سره چه دا تانبی دا نکونه دی و دا مخ پی گری و دا وین تی بیگی دا اغا انسان دی چه غیبت پی کن دیر دا قبر عذاب نو دا دوز دا دروغ جن او دا غیبتی دا قبر عذاب سمر خطرناک تی اللہ دیمتی و سادی دو اوکی چه اللہ من دا هر قسم مسائب و فتون نفامن کی و سادی اللہ من دا غیبت نو سادی اللہ من دا دروغ نو سادی اللہ من دا شیطانت نو سادی دا قتل و قتال نو سادی یا اللہ دا کم مسلمانانو پا منس کی چروانی دی دشمنی دی تی والا فروغ و بدل لگی اللہ طول مسلمانان پا خمی منس کی رونو کی اللہ زمون پا دی وطن دا فحاشی و دا بدملی دا کم سیلاب را روان دی پروردگار مون تی پا خیر خلاص کی اللہ دا روغ و دا حیا و دا عزت صادر پا مون باندی واچی اللہ دا دی بغیرتی دا جنم محفوظ و ساتی امریکی او دا برطانیی او دا یهودیان و دا دی آغی دی جنتان و چه کم راج دی اللہ مون تی خلاص کی خدای دا آغوی طاقت او بکی او دا اسلام و دا مسلمان طاقت مضبوط کی پروردگارا سوک چی مریضان دی اللہ تولی شفا ورکی سوک چی مردگان وفات شوی دی پروردگارا دی مغفرت نصیب کی دا مجھے عمر گره دی دا کنی ور اغینا مبلوس چا سی ٹیکٹر پزور باندی غلا کرده دی بوتلی دی دعا توکی چی غطا اللہ را پیده کی او دا داکی او دا سیزون دی اللہ تعالی دا مجھے دی وطن نا لدی کی اقوام عالم و گوره دا دنیا کافران دا غی سحال دی و زمون سحال دی زمون دا مسلمان زندگی و گوره دا اللہ فضل دی ستاسو دا مسلمان زندگی دا خوشحالو ندکه دا ستاسو دا مسلمان زندگی دا اللہ دا فضل او دا رحمت ندکه دا او دا در طویم دا زمون کمال نده دا صرف دا رب العالمین فضل و احسان دی من بسی او روجی بسی اللہ قرآن حکیم کی فرمائی یمنون علیک ان اسلمو اے پیغمبر دا خلق پتا احسانون را لئی منگ اسلام روڑو منگ منس کو منگ روجی نیسو احسان در باندے را لئی قل لا تمنو علی اسلامکم ورطو آیا چے گوری پما دا خپل مسلمان احسان روانا روی دونو آیا چے اللہ منز دلک وروج دلنیسو حج دلک و زکاة ورک و خیراتون و صدقی کو ایمانم روڑے دے اللہ وی پام کوے پما دا خپل احسان روانا روی بل اللہ یمن علیکم ان ہداکم للایمان اللہ وی زما احسان قبول کے چی دا دنیا دا سرک کافر میں پری خود لوستا پڑھے کی میں دا ایمان رانا وا چولا ٹولوا الحمدللہ دا اللہ فضل لے کہ منگ پا امریکہ کی پیدا وے منگ با عیسیٰ علیہ السلام تا خدے وے کہ منگ پا ہندوستان کی پیدا وے زمونگ دا تندی با بھوتانو تا لگے دا کہ منگ جاپان کی پیدا وے منگ با دا گوتم بدھ عبادت کو او که مونگ پروس او پچین کے پیدا ہوئے پیسہ بڑھے روا لیکن مونگ با اللہ نمانا دادا خدا فضل ندی پیسہ سی دولت سی
بلڈنگ سی بنگلہ سی موٹر سی ایمان اچت شیرے دا اللہ فضل نے ستاپ جب دا اللہ نم چلے گی ستاپ جب دا محمد رسول اللہ نم چلے گی ستاپ جب دا اللہ کتاب قرآن میں لکھے گی وہ آئے پیمان دا دین الوے احسان و نعمت بلشتا نشتا دا اللہ حمد بمونگ دا کو دا رب العالمین شکریہ بادا کو یو شکریہ بنن ستاسو ماسر وعدہ کوئے اگا شکریہ بنن تاسو ادا کوئے دا رمضان پا خوشحالے کے دا اختر پا خوشحالے کے او چے اللہ تاسو لکم نعمت در کئی دا غی پا خوشحالے کے نن بما سر یو وعدہ پا دے جماعت کے ٹول دا سیل میں کوئے کدا میری دی او کدا کلی دی او پا دے وعدہ با انشاءاللہ ٹول مسلمان عمل کوئے اگا سشے دے چے دا تاسو لنن وعدہ اخلم زمونگ دا کلی یو خصوصیت دے چے دا نورو کلو کم دے او دلتا زیاد تے اگا یو بل سر بغض او حسد او بیزای دشمنی دا شتا کا نشتا دا زمون پا کلی کی لوی مصیبت تے یو بل سر بغض یو بل سر حسد یو بل سر دشمنی یو بل سر اروان پلکی دا مسلمان سر نفرت او پا جرگا باندے او پا مینت مسلمان نماف کول دا بنن دا دے اختر جماعت نچے دے دا شیب دل تا پریدے او دا اللہ پا حضور کی توبہ باباسو دیکھ زما فائدہ نشتا زمانہ ٹول خوشحالے ہو ٹول نہ خوشحالے دیکھ فضل قادر مولوی سے فائدہ نشتا دیکھ مولانا محمد نعیم سے فائدہ نشتا دیکھ بل مولا فائدہ نشتا زمنگ نہ ٹول خوشحالے ہو منگ نہ ٹول نہ خوشحالے زمنگ ٹول عزت کئی کڑی منی کے نہ منی زمنگ بزت کئی لیکن دیکھ ستاسو فائدہ دا ستاسو دا گھون یو بل سرا فائدہ دا دا پلار دا زوی سرا دا مور دا لور سرا د مور د بچی سره د خزی د خاون سره یو فتنه یو آفت دی پسا ډیر کم خلک بدی کې داغي په جیداد یو بل سره روانه ډیر کم خلک بدی کې داغي په پوله یو بل سره روانه ډیر کم خلک بدی کې داغي یو بل سره په مټی در روانه او دا اکثر اسی د سره دشمنی اسی حسد او بغض نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله مکه مکرمه فتح کړه په سفر روان یو مقام کی صحابہ کرام یو لخکر روان دے دمرا صحابہ کرام دی چی نبی علیہ السلام ہم خوشحال دے دیو یو قوم مشر دے وغلے جنڈل آس کی ورکڑے دے دیو یو قوم مشر یو لوی دوم دام کے دا مدینی منورین لخکر روان دے کو مکہ مکرمہ رازی او مکہ مکرمہ فتح کے گئے چی کافر دا مکی خبر شو چه کمو خیاران خلقو اغیوی که نن خون پا مکه که زین نشتا یا خو با تختو دا ملک بپریدو وطن بپریدو او یا با بیادل تا که مرو دا زلت جن بطیرو او مونگل دی بوتانو را کرل سو طولو مرم دی گتو تا سجدیو کلے طولو مرم مرداریو خوڑے طولو مرم دا بیت اللہ نا بربن توافو کدی با توافو نا بربن کول منگل دے تہذیب سرا کڑل منگل دے سفید درا نکڑا یار ایمان روڑل پکار دے تو چکا مخیارانو ناغا نبی علیہ السلام لا ورسیدل نہ دے چ پلار رازی او تو بگار کی گیو ایمان روڑل دعا کسان دی دعا یو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سکد ترور زوی دے دا بی بی آتے کی زوی دے دا پلار خورے دا یعنی دا ترور زوی دے عبداللہ ابن ابی امیہ رضی اللہ عنہ او یو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا ترس زوی دے ابو سفیان ابن حارث ابن عبد المطلب یو خواب ابو سفیان جدا دے ادا مکی سردار دے دا دا نبی علیہ السلام دا ترس زوی دویم ابو سفیان دے دیم را روان یو دا نبی علیہ السلام مبارک دا ترس زوی بل دا ترور زوی پدی خیال لال چی منگا زو او نبی علیہ السلام تا منگا مور مخی کے گو چی سیب ایمان روڑو تا دے سوچ روان دے ابو سفیان چی کم دا مکی سردار دے غم را روان دے اگا دا مکی سردار ابو سفیان چی چا غزوے خندق کی دا نبی علیہ السلام مقابلہ کردے چا پا غزوے احد کی دا چا دا لاسا او یا کسان صحابے کرام تر حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ پورے شہادت ترسیدے پر سخت دشمنی رکھا او یا مسلمانان وجنا
او بیا پیغمبر علیہ السلام تا مخامخ راضی عرب کو بہادر خلق تے او فخر کئی نبی علیہ السلام تا تالا ہوبل زمون گت ہوبل زندہ باد دا آواز کئی نبی علیہ السلام پا مخ کی آواز کئی ہوبل دا دوی غٹ گتو زندہ باد نبی علیہ السلام صحابوتا وی آواز ور کے اللہ اعلی و اجل چی اللہ دیر لوئے دے زندہ باد نارا من دا اللہ دا پارا لگو او بیا آواز کئی منگاو گتلا او بیا دا آواز کئی چی اے رسولا نبی علیہ السلام تب آگوی دا رسول اللہ نم ناغشتا مڑی وی دیر شوی دستا سونا او پاگئی که دا باز دینا منگ پوزی او غوگونا او شن دیم پری کری دی دا ورطا مخاما خوی دا ابو سفیان نبی علیہ السلام تا چانم شن دی پری کری چانم غوگونا پری کری چانم سترگ پری کری یہ رد دا خو ما حکم نو کری دا مناسب نوا گرو ستوی مڑی سر دا چلنی پکار خو گوار خپم پی نیما دشمن دیکن حکم میں نو کری دا دی دا دا ما مرگرو کری دی خو خپا پی نیم فخر پی کو لڑ روان دا سے خلق چی دا طول عمر دشمنی کری دا اگر آگے چی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کل اولی چی دی خورا روان دی و ایمان روڑی و کل پیغمبر علیہ السلام خوال اور اسید تو آگا فعام آف کو دی پیغمبر علیہ السلام نخو چی اللہ کا مخلاق ور کلیو کنا اللہ دا غصی اخلاق زمان نصیب کی حکوار آگی ماف کئی راشد ورطلون مخ کسر قلم تا ورپس گواخو که اسیم ورپس وزغلو وزغلو خود دیت مخ نبی علیہ السلام لورغی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا عمر فاروق رضی اللہ عنہ وی دا اللہ رسول دی صلی اللہ کلیمہ ندویلی او تی ما تلقون دی پریده طول عمر زمون مقابلی کلی سردار دا کافر و پاتشه ویدی لی ایمان ندی رو لی نمازی توی تخوی لی پریده وی عمر پا قلال شا ابو سفیان سنگ را غلی وی جناب ایمان اسلام پس را غلی ایمان را رم روای کلیمه کلیمه ویده زمون رو رو صبر خطر دا بل ابو سفیان چې کوم د ترز وی دی او ترور وی دی دی مرادل چې را روان دی خوشاله دی چې موږ به ایمان راو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته او صحابي ورغه زیری ورته مبارک شه الله رسول دا زیری دا مبارکی ثابت تر په حدیثو مبارک شه الله رسول او دا پزیری کې پیسې ورکول ور دان ثابت دی دا په حدیثو کې ثابت دی اگر ایک صحابہ کرامو کے یو صحابی چے کم دینا اگل چے زیر خوشخبری ورکنا کم اگا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چے پا تبوک کی خفاو نا اگا باقیدہ زیر پا جامع پا اگا خوش آلے کے ورکلی پراغ نبی علیہ السلام تے صحابی وی زیر میں دربانی دا اللہ رسول مبارک شا ولی ویستا دا ترورز وی او دا ترز وی دوالا روان دی ایمان دے او دا دعا غا کسانو چی دا پیغمبر علیہ السلام دا خالپوس عمر گریو او دا آغا دا ماشونوالی دا لوگ عمر گریو او پیغمبر علیہ السلام بلا دون دعا گانے کڑے وے چی کلا بیلا سو چتا ہو یا اللہ دا یومی دا ترور دوے دے بل می دا ترز وے دے ما سر ماشونوالی کی لوگ بکڑی دی یا اللہ چی دا جہنم تزی دا خو بزا مارے رمالا مت یہی یا اللہ دا خو مسلمانان کا دے مارے دعا گانے والا کول اللہ تے درخواستو نکول نو صحابو تا خو فتح وچی نبی علیہ السلام با پدے دیر جات خوشحال شی وی آغا دوارا را روان دی مبارک شا اسلام روڑی وی سوک وی عبداللہ او ابو سفیان وی پام کوئی چی ما ترانی زدین شید آغی ایمان نقبلی گی حیران شو صحابا سیب دید خودتان خود دا نبی علیہ السلام جلال چی بکل راغی کنا نو بیا با دا عمر فاروق رضی اللہ عنہ گندے دلیر و بہادر سڑی بندر پیدا گوئے پا صحابا اللہ رسا تاریخ ربشو سب دی لفتا پرون پوری دعا گا نگا دا اللہ رسول اتا کو داستا مرگری دی داستا درشتا داران دی او ستا دا خلپوس مرگری دی ستا دا ماشونوالی دا ماشونوالی اگا یارانا نیری گی ستا دا ماشونوالی مرگری دی وی پام کوا گوری دا بلکل رانشی دوی ایمان نقبلی یو صحابی رازی منت کئی دا اللہ رسول فلان که دے ماف کو فلان که دے ماف کو فلان که دے ماف کو دام معاف کرد ام سلمہ رضی اللہ عنہ حالا اغا و طوید اللہ رسول پا پردو دی رحمو کو پا خپلو نکے پردیستا نبی علیہ السلام کو رحمت العالمین دے پردو بانی دی کرمو کو رحم دی پیو کو معاف تکلل اغا خلق تی چاستا ترس رسون ظلمون زیادتی کلی داری معاف کلل اغا دا مکی سرداران ہم کول معاف شو دا دی خپل دی دا نماف کے ویداولی نماف کم دی دا اللہ بیزتی کلل او سنگا دا یو چی دی دا ما دا ترور دا زوی دا تماوی دا ترور دوی ایمان روڑا
د ایمان دعوت هغه چاله څوک ورکوي چې ورته نږدې وي. ایمان راوړه. د ماته په جواب کې داسې لفظ وی وی ښه ایمان راوړه وی الک الله تعالی مال به ذات خود د اسمان نه خط راولېږي خط او زه ورته ګورم او فرشتې سره په لاس کې ور روانې او ما په نوم یې خط راجېږي نو ام ایمان پتا نه راوړه. وی الله بلاری په لار نشي رحمانه که هزار نصیحتونه ورته وکړي دا الله بلاری په پلار نشي رحمانه. الله چې وغواړي کله نو ده ګوره د الله بېزتي وکړه الله به دله خط راجېږي دا الله به په ایمان سه ایمان وړي که نه راوړي او واقعي الله په مونږ څه نو ده دا بېزتي کړې د بل څه چل کړی دی د ما په دې شعرونه جوړ کړي دي. نو عرب دا شعرو ډېر شوقیان زما په سپکوالي کې شعرونه جوړ کړي دي او هغه شعرونه د دنیا په ګوټ ګوټ کې نن خواره دي. نو که زما نوم یې یاد کړی وي نو بیا هم څه خبره زما ذات یاد کړی وي نو بیا هم څه خبره وه. نو د رسول الله لفظ پکې استعمال کړی دی د پکې فرشتې استعمال کړی دي د خدا الله او د الله د فرشتو د الله د رسول بیزتی کړی ده. پام کوه مثال مې خواشه ګوره د دې به ماته بالکل سفارش نه کړی دوی ایمان نه قبول لرې دي شي هیچا کې جرأت نشته دی چې راشي او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سفارش صحابه هم پریشان دي په دې سوچ کې دي چې نه خپل خلق دی دی وخت کې غصه دی نبی علیه السلام خو څه چل ولې جوړول پکار. ام سلمہ رضی اللہ عنہا ام المومنین در مسلمانان امور اغی بیر اخیار روا اغی دا دوار راو سلو پتے کینون وی یو چل دا تخیم که دا چل مو کنو ممکن دا چه ماف شے بل چل نرد وی شاب چل لا تخایا وی تاسو دا غا چی یوسف علیہ السلام رونو یوسف علیہ السلام تا کم تکی ویلے دے دا پیغمبر علیہ السلام تا ہوایا بل دا یو چل شتا بل دا وطا ہوایا تاللہ لقد آسرک اللہ علینا وین قلنا لخاتوئین وای چې پیغمبر څنګه د یوسف علی السلام رونو ویلو دغه سیمه مونږ هم وایو چې تعالی زمونږ د قوم صلی الله علیه و فضیلت درکو مونږ نه غلطی شوی ده بس نه غواړی چې ولا د نبی رسول الله مبارک ته مخبل طرف ته وایي دې کین اصل پجړاش او هغه آیات وي تالله لقد اصلک الله علینا اے پیغمبر زمونږ د قسم په خدای وي ته خو زمونږ د قوم باندې خو تعالی الله تعالی په مونږ ډېر لوی فضیلت درکړي وین کنا لخاطئین که مونږ څه غلطۍ کړې دي او ګستاخیم کړې دي بس مونږ غلطي منو کنه خطاکار یو توبه وباسو خو چې دی اوفه وې نبی اسلام مبارک ورته مخ راواړه ویلا ته